دلوي سختن ته علاوه په نامه درنوس اکاؤنٹ کو سلام په خیر راغلی ټولخی محمد خیر راغلی هو استادې شکور چې په خیر راغلی درس چمتواله لرې هو استادې د دی. درس چمتواله لرې لر به خو خپل درس بلور زکاون کو مخکله دې چې نوې لوست پایل کو آیا تاسو په اده چې مونږ ته لوست کې څه شي لوست هو استادې آفرین مونږ په تیر لوست کې د یو څټ انصر یا غړی مول وصل او همدارنګ منګه پوښلو چې د یو څټ انصر پسوتوګه او خودو زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ وسنه د دې لوس په تعقیب راځو نو ول وست پیلو مخکل دی چې نو ول وست پیل کو ما چې استاسو قرنې د ان دیولې دله په سماتوګه مسرته را سوالوي آ فرینځه کونکو خپل قرنې د په سماتوګه ستر تر سوچه ته لوسمو په سماتوګه په ځهن کې پادشاه زمونږه نن نه نه ول وست چې ده هغه د یو سټ د لیکلو طریقې د یو سټ د لیکلو طریقې چې استاسو د کتاب په و مواتم باندې کی ځای لري نو خپل کتابونه خلاص کې او پاړي را واړوي لکه سره غچ مونږ په تئری لوستونکو چې سټ لیکل مو زده کړل همدارنګه مونږ د یو سټ عناصر هم زده کړل وسره زو دای زکو چې مونږ څنګه کولای شو یو سټ په سوتریقه باندې ولیکو مونږ چې په تئری لوستونکو کوم لیکل زده کړی رازم اللهمړی هغه تاسو ته یو مثال کې کاروم مثلا کچېری زې یو سټولرم پدې توګه چې ا سټ لوی قوس وس ست ان اسوره دې قوس په مینس کې لیکم مثلا ساسو د ټولګي ست تاسو خپل د ټولګي والو نمونه وای زهرا عفرین زهرا مینس کې کومه ورکا ولا د ان اسوره تر مینس بل فاطمه فاطمه عفرین بیا محمد مینس کې کومه ورکا ولا او بل فرشتہ درح فرشتہ همدا پرمختہ بس دای دی یو سیټ لیکل لپاره همدا نصر مونږه کفایت کوي مای ساسو د ټولګي یو سیټولیکل چې په هغه کې ساسو د ټولګي وال نمونه چې زهرا فاطمه او فرشتہ د مپکیولیکل دا ومن پتیر لسون کې زکړو چې څنګه مونږه یو سیټ لیکل شو اوس نورو په دیل واست کې د لولو چې په کوم طریقو مونږه کول شو یو سیټ ولیکو خاسته کوونکو مونګه یوسټ په دوه طریقو لیکل شو چې یو تشریحي طریقه ده او بل هم تفصيلي طریقه ده راځي چې په هره طریقې کې یو مثال کار کو تر سو په هیګو چې کومه طریقه په کوم ډول لیکل کیږي کچی رځ یو سټولارم مثلا د انګلیسی د حروف باندې خود ما او همدارنګه د دا سټ عناصر می لمړني تاک عددونه دي دا چې تا عدد مرصود یا ده مینس کی کارما بل درې ده افرین بل هم تینځه ده و دې او په اخر کې هم نه ده تاسو مونږه لمرني تاک عدد ندي وسره زم د په دوه طریقو لیکم په دوه طریقو سو په دوه طریقو کوم یو دي یو د چې تفصيلي طریقہ ده او بل دا چې تشریحي طریقہ ده لمر رازم تفصيلي طریقہ لیکم تفصيلي طريقه تفصيلي طريقه کوم غدا س لیکو چي د سټ نوم يعني ا سټ بښپلا مساوي هم خپل لا قوس خلاصو ما تفصيلي طريقه کې دا عناصر هر یو ز جدا جدا په قوس کې لیکم لکه څنګه چې دلته مې ریکله نو دا هم د سیلیکم چي یو درې پنځه و او نہ هر عنصر په قوس کې لیکم ترمنځ د کاما علامه هم ورکوم ترڅو د الماسخه جدول نشياله ترڅو زه دوه عددونه یوځای ولننولم دا خپل لمړنی طریقه ده چې تفصيلي طریقه ده چې پدې کې مونږه قوس نه کار اخلو او هم د رنګ د کامینه کار اخلو پوښې پدې برخه هو استاد دا تفصيلي طریقه کوم استونز خو نشته نا استاد دې دیره پختونه هم نشته مرسل جن پختنلری حساب پختنسته شه ده خو انکه په تفصيلي طريقه دي انصر ترمنز کوماندې کل ضروري دي ځکهونکو احساسو ملګری مرسل وایي چې او ست په تفصيلي طريقه کې ایا قوس لیکل ضروري دي هوز د کاوند کو دیو ست لیکلو لپاره چک غواړم موږ هغه په تفصيلي طريقه کې ولیکو نو د لوی قوس لیکل دا ضروري دي او همدارنګ دوی ترمنز دا کامه هم ضروري ده ترسو چې دوه عددونه مونږ یو ځای او نلوالو پښوې هو دغه بلا پښتنا نشته نه استاذ خل او چې بلا پښتنا نشته نو لاړ بشو خپل درس بلې برخه ده چې بلې برخه مو هغه تشریحي طریقه ده مونږ واسه راځو په دې برخه کې زده کو چې څنګه یو سیټ مونږ په تشریحي طریقې باندې لیکو افس ځکهونکو ما دا سیټ لیکل دې لمړی خمه په تفصيلي طریقې کې ولیکل اوس رازم همدا سیټ په تشریحي طریقې کې لیکب په تشریحي طریقې کې تشریحي طریقې لپاره دا څه کوم چې اې سیټ نوم خپلہ مساوی علامه هم خپلہ تشریحي طریقې کې دا څه د چيزه د قوس نه هم کار نه اخلم او د کامین نه هم کار نه اخلم یعنی دا علامه نه لیکم همدارنګه زه دا ست عناصر د جملې په شکل لیکم دا زموږ عناصر دي د ست دا کوم ست ده دا د لمړني تاک عددونه نو یو درې پنځه و نه لمړني تاک عددونه دي نو زپه تشریحي طریقہ کې دا س لیکم چې د اي ست مساوي کیږي لمړني تاک عددونه په تشریحي طریقه کې داسې لیکم چې د سیټ نمو خپل لیکم مساوي علامه هم, هم ورکم د قوس او همدارنګه عناصر او کمی پر ځایزه د جملې په شکل لیکم لیکم چې لمړنۍ طاقت عددونه یانه د ا سیټ موچدي لمړنۍ طاقت عددونه یي او 3 15 و نهونه تشکیل شوه ز داسې لیکم چې لمړنۍ طاقت عددونه د ایتمګه تشریحي طریقه وایو چې مونږه سیټ عناصر په یو جمله کې خلاص کړ پښیس د قانون کو له خاموند څخه د لیکلو دوه طریقې ولول وسل چې یو تفصيلي او بل تشریحي و پښتنلاري خاطره جانه پښتنلاري څه پښتن څه شېده استاذ په تشریحي طریقه کې قوس له کوو زکون کو خاطره وي چې استاذ په تشریحي طریقه کې مونږ لوی قوس نشیلول کله مزه د کوم مونګه د لوی قوس او کامینه دلتا کار ناخلم زه نشم کولای چې دلتا دا قوس لیکم او دا جمله پکې ولیکم دا غلط راځي نو زه دلتا دې قوس نه او همدارنګه د دا کامینه ګټه ناخلم یا واسه د جملې په شکل د سټ اناسور لیکم خپل پختنی جواب دواخې سه هو ستایخه ز دا کون کو کچېره درس مو زده کړی او هم درنګ سوال نه لری زمونږ دلته هم دلته پای ته رسیدي زبتاسته لوست جام کم پختنه نشته نه استاذي خا ز دا کون کو کچېره تاسو پختنه نه لری او نن نه لوست مو زده کړی نو لاړ وشي یو بل مثال به هم کار کو پختنه نشته نه استاذي خا نه پختنه نشته یو مثال به بل هم کار کو کچېره زيو سيتولرم سيت به مو داوي چې ظلمړی هغه سيت لومړی د دې سره د خود لپاره د انګلیسي حروفو نه استفاده کوم مثلا د سي تورې مثلا وی علامه هم ورکوم لوی قوس خلاصو مثلا زه د انګلیسي ژبه आवाज لرونکې توري دا یو څه ده زه د هغې سره سفره کوم مثلا انګلیسي ژبه आवाज لرونکې توري کوم دي تاسو ماته وای ا ا فرین ا کوم بدلیا د نوسی ای i o hamdaranga u da suma yow said da che di inglisi jibe awaz larung ki tori pa ki shamil de us razam da set pa gado tariqa mo chulo aslai pa hagi ki likam lumri zamunga tafsili tariqa wa tafsili tariqa mudawa chi munga da set numli kala yani set masawi kee gi د لوی قاوز نه استفادہ کوله بیا مو عناصر لیکله عناصر مو ای ترمنز مو کاما لیکله ترسو غډوړ نشي مونږ نه ای آی او یو ای ای آی او یو مې ولیکل او همدارنګ د ترمنز مکامه هم و ار کړل دغه لمړنی طریقه او چې تفصيلي طریقه وسره زمو په تشریحي طریقه کې هم دا سیټ لیکم تشریحي طریقې لپاره لیکم چې د سیټ نوم مخپله سی سیټ مساوي علامه هم مخپله وس دا سیټ اناسور قاوس او کمی پر زی زده ټول په یو جمله کې خلاصه کړ دا سیټ د څه شی ده دا سیټ دی انګلیش سی چې به आवाज لرونکې توري دي نو دا سی لیکم چې د انګلیسی جبې आवाज لرون کی توري یانه ما ست په یو جمله کې خلاصه کړ او همدارنګه په د دې طریقې چې نشم کاوله چیلوی قوسنه او کامینه غټوخلم زکه چې دا یو جمله لیکم پوشوی هو استاد دی. ډیرخه چې پوشوی استه زکون کو کچيره پختنن نه لري او هم درنګنن نه لواس مو هم زکړوي نو زمونږه لپاره لواس تم دلته پايته رسیدي زبتاسته لواس جامکم پختنن نشته نه استاد چې پختنن نشته زبتاسته لواس جامکم از کو دا کومهغه خپل پناننن لپاره نی لواس کئ د سر د لیکلو طریقې مول وستلې دا مو ذکر چې مونږ یو څټ کوله شو په دوه طریقو باندې ولیکو چې یو تفصيلي طریقه دا او بل هم تشریحي طریقه دا چې په تفصيلي طریقه کې مونږ د لوی قوس کآ مینګه ټاخلو او هم د رنګ په تشریحي طریقه کې مونږ سټ په یو جمله کې لیکو پوښوي هو ساده نو کچیر نننن لپاره مو ذکر ای وی نو لاړ وشو کورن دندپلور تاسو یو خپل کورنۍ دندې ته خو ستاسو دغه نو خپل کورنۍ دندې پلورزو خصه کوونکو تاسو کورنۍ دنده داده چې تاسو د اتمه پانه تمرین په خپل کتابچو کې اورا سوي او هغې هر پوښتن ته ځواب ورکې بلورس ټولګي تراتلې زانون سره راوړې لکه څنګه چې نن ماستا سکراني د نړۍ دله راتلونکو ورځ به همستا سکراني دنده وګورم کچېروس کوم پوښتنن لړې او همدارنګل نه لوسم په سماتو ګرځدې نو زمنګ لوسم دلته پېت راسيږي پوښتن نشته نا اوس <آسفار> د ښه چپخته د نشته زموږ نن نه نه لوست هم دلته پایده رسیدي تربیته د ریاضی نیو لوست پوره ټول پلوې سيختن ته لاس پر دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د مخلو